السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران پختنو دنی ویڈیو سری وزل بیا تاسو بدرون خدمت کے زیرم نن با خاص کر دا اختر دنی وی فلم پا حوالہ خبر کو چی آیا داغی پا والا خستا سرما ویڈیو گانی شریک اکلے خونن با دا کمپلیٹلی دا کاس پا حوالہ خبر کو او دا اپیشل پوسٹر داغی پا والا بیو دودری خبر کو تولو کتون کو تا سپیشل خواستے چی ویڈیو ترینہ پوری گوری چینل چانه سبسکرایب کله چینل دی سبسکرایب کی او د غنټې نشان دی وای چې داسې نیو ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاویږي هر ازو مزید خپل ټاپک مخ پوړان دی بوزو ډیر کتون کی به وای چې یارا د دې فلم په اول او تا 13 شپم زمونږ سره ویډیو شریک کله و خچون کی چې دا په کوم مقصد باندې ویډیو دا دا خو یو د افیشل پوسټر یعنی بینر دا داغه په حواله دا دویم د دغه کې چې رقم کاست معلومات راغلي دا داغې په حوال مزید خپل ټاپک مخ پوړان دی بوزو موږ دا کوشش کوو چې د اختر په حواله د څومره فلمونو اپډیټس موږ ته میلاویږي نو موږ وخت په وخت دا کوشش کړی دی چې د خپلو کتونکو سره م په هغې باندې ویډیو کړې ده او هغه م ورسره شریکه کړې ده کو هغه د اختر د هر یو فلم په حواله وي او زه په هر ویډیو کې دا کوشش کوم چې زه کمپلیټلی داسې ویډیو وکم چې زه په هغه کې دروغ ونه وایم زه ځان نه په کې څه خبرې ونه کړم چې څه اپډیټس راغلی موږ ته موږ په هغې باندې اټومیټیکلی ویډیو وکړو ټیک شوه د یو فلم په حواله خبره تر روانه وه چې تیر وخت تاسو ته مې وویل چې 75% آلریډي کمپلیټ د فلم نوم دی یار دشمن چې ډایرکټر بای ارباز خان او پروډیوسر بای محمود احمد بابو چې دا دغه فلم پروډیوسر دی ورباز خان دغه فلم ډایرکټر دی یار دشمن په دې کې کمپلیټلی د کاست په حواله په دې کې کمپلیټلی کاست په حواله اسف خان خالد یاسمین جمیل بابر عمران خټک علی جمال شیناز بیگم او دیدار ملتانی جانگیر خان عجب گل ارباز خان سیدرانور د دې اپډیټس لا تر اوسه پورې میلاو شوی چې د دې نه دا ویل کېږي چې په دې کې اصغر چیما هم دی نور کمپلیټلی کاسټ په چې د دې سوم کله کمپلیټ شي نو د دغه به بیا او موږ ته اپډیټس راشي هغه به در سره شریک کړم او د فرسټ پوسټر په حواله به نن خاص خبره کوو ولې چې د کاسټ په حواله خو ستاسو سره ما دغه یو څو خبرې وي دغه مې در سره وکړي اپیشل پوسټر او اپیشل بینر دی ته ویل کېږي چې د فلم یو خو چې د فلم اول ډیرو فلمونو به اول د نوم اعلان وشو د هغې نه بعد کې به په هغه باندې کار وشو اوس خو چونکې ریکارډنګ سټارټ وي او چې د ریکارډنګ په دوران کې د فلم د نوم اعلان وشي اپیشل او فرسټ بینر یعنی پوسټر دی ته ویل کېږي چې کم په هغه فلم کې مین کم کردارونه داغه تصویران او با سلی شي او داغه نه پوسټر جوړ کلی شي دغه ته ویل کیږي افیشل یو داغه شو اکثر به سې کار کړو چې فلم اعلان به وشو داغه د نوم تصدیق به وشو ریکارډینګ بلانو سٹارټ د فلم نوم پلان کې خو هغه تصویران چې به کمو نو هغه به د نورو فلمونو افیشل او فرسټ بینر دی ته ویل کیږي چې پاغه کې داغه فلم اوریجنل تصویران موجود بی دا و دا یار دشمن په حواله دا دا افیشل پوسټر یعنی دا بینر په حواله ور سره دا دا کاست په حواله نور په دی که هم ډیر زیات کاست ته یو دو جینا کئی پا که نور پی میل شتا ده چه آیا آغا بسوک بی دا غیب دیر سپم دیر زل میراو شی او چه آیا از غرچی ما دیر کتون که وی چه شتا ده پا که چه جانگیر خان درور کریکٹر ایکلی ده نور با مزید اپڈیٹس رازی چه آیا پا کراچه که دا پا کم سنیما لگی عالم تا خدا صرف پیو سنیما لگی صابرینا سنیما نور اپڈیٹس پا دیر زر میلاو شیخ بدر سر بیا شرکم اسمان را کی اجازت تلوی اللہ پامان